logical functions or function. Then we've got to see or function ترازو اف مو پیجن ده اور ترازو اور په پښتو کې هم موږ تاسو ویلې شو یا موږ تاسو په پښتو کې دا سی وایو احمد یا محمود تا غکړه د دې سمانه د دې معنا دا ده یا موږ وایو احمد اور محمود نو دلته کچیرته د نفر چې کوم ته موږ وایو چې احمد یا محمود تا غکړه کوي احمد تا غکړه کوي محمود تا غکړه دا جمله د ګرامر د نگانه صحیح شو یعنی زموږ استاد سي چې کوم ګرامري جمله ویلې احمد یا محمود تا غکړه نو که هر یو تا غکړه صحیح شو خو که موږ وایو چې احمد او محمود تا غکړه صحیح شو احمد یا محمود تا غکړه نو په دې کې باید دواړه شرط وکړي شي په دې کې که هر یو شو کدا شو او کدا شو دلته باید دواړه سل فیصد صحیح وي ځکه دلته او راغله ده که دې کې دا هم صحیح دا هم صحیح نو ځواب صحیح دی که چیرته دته غږ کړه دته غږ نه کړه ځواب غلط دی او که چیرته دته هم غږ نه کړه او دته هم غږ نه کړه بیا دا هم غلط دی او که چیرې دته غږ نه کړه محمود ته غږ کړه بیا هم غلط دی په دې یو حالت کې دا صحیح دی چې دواړه به څنګه وي دواړه ته بغل کوي په مقابل کې موږ او تاسو لومړني حالت ته راځو دا آر دی او دا چې دی اینډ دی او مانا اینډ آر کې څنګه دی آر کې کچیرې احمد ته غږ کړه محمود ته غږ کړه دا هم صحیح دی او کچیرې احمد ته غږ کړه محمود ته غږ نه کړه بیا دا هم صحیح دی او کچیرته محمد ته غږ نه کړه محمود ته غږ کړه بیا دا هم څنګه دی صحیح دی په هغه حالت کې غلط دی چې یو ته هم څنګه کې غږ نه کې بیا دا غلط دی دا د آر او د اینډ په منځ کې فرق دی په دې باندې باید تاسو ځان وګورئ اوس موږ دلته راځو آر فنکشن استفاده کوو په دې ځایونو کې تاسو وګورئ موږ ورته څه وایو موږ ورته وایو چې انالایز ته راځو ورته لیکو مساوي آر لیکو آوازونه به تاسو اورئ زه بخښنه غواړم دفتر کې د څنګ کې مارکیټ کې نه پوهېږم څه کوي بیخي ډېر زیات د آوازونه په ټولو چڼېګونو کې راځي لرې څومره چې لرې دفتر زموږ څنګ کې دی دوی یو اتاق نه بل اتاق ته د راواوښتم دلته هم د آواز شته نو موږ لیکو آر دې نه وروسته خپل لاجک استفاده کوو که چیرې شپېته یعنی دا سل کچ لوی وو د څلوېښتو څخه او یا دا سل لوی وو د څلوېښتو څخه دلته به موږ د لاجک ټول یو رقم استفاده کوو بیا کاما دا سل انګلیش کې دا لوی وو د څلوېښتو څخه بیا کاما لیکو او که چیرې دا لوی وو د څلوېښتو څخه صحیح شوله تاسو څنګه کوو بندوو انټر دا ټرو دی ولې ټرو دی دلته تاسو وګورئ لاجک ته لاجک موږ داسې جوړ کړی چې دا ټول عددونه د څلوېښتو څخه څنګه دي غټ دي نو تاسو وګورئ دا ټول یقینا چې د څلور وړ عدد د څلوېښتو څخه څنګه دي غټ دي اوس موږ ګوره دې کې راځو په دې کې عددونو کې کمزورتیا راولو فرضاً دا پنځلور دېرش کوو دې کې هیڅ فرق نه راځي دا کوو فرضاً درې دې کې فرق نه راځي دا هم درې کوم چې بیخي څلوېښتو نه کوچنی شي ټرو ځکه دا یو خو صحیح دی که نه نه بیخو څلوېښتو نه غټ دي نو موږ که چیرې دا داسې کو فرض به ورته ووایو چې دا هم درې کا تاسو ولید اوس ځواب فال شو ځکه څلور واړو سیلونو کې دا عددونه کوچني دي نو ځواب سره ووته فالس را ووته دا د آر ګټه ده یا د آر استعمال دی چې موږ او تاسو استفاده کوو په دې نورو باندې به تاسو وکړئ که چیرې تاسو زموږ سره په کلاسونو کې یا ډي ټي پي کې زده کوونکي هستئ تاسو ته هسې هم فایل درکول کیږي کلاس کې همدا فایل تاسو درکول کیږي تاسو ورباندې عملي کار کوئ او که چیرته تاسو بازار کې زموږ اپلیکیشن اخیستی وي اکسل درسونه استفاده کوئ نو بالکل زموږ د ادارې سره په خوست ولایت کې هر ولایت کې چې تاسو یاستئ رابطه وکړئ ټیلیفون شمیرې تاسو ته موږ در لیکو په واټساپ څخه زموږ اخیستلی شئ یا زموږ د صفحې څخه یا زموږ د ټیلیګرام ګروپ څخه تاسو اخیستلی شئ نو زنګ ووهئ ادرس پیدا کړئ دا فایلونه تاسو باید واخلئ ځان سره خپل کمپیوټر کې په دې باندې پریکټیس وکړئ دا تاسو استفاده کوئ فال زو چو دواړه ځوابونه راولئ بل لازم موږ تاسو اینډ ته په اینډ کې موږ ویلي دي که چیرې موږ یو شرط ږدو که یو د هغې څخه هم مس شو نو ټول ځواب فالس راځي
غلط راځي. لکه موږ راځو دلته یو شرط دګدم، هغه شرط ودو لکه په تیر مثال کې چې موږ تاسو ویلي کو چې مساوي اند ټاب شروع، دا عدد څنګه دی؟ لوی دی د سلویختو څخه. بیا ورته وایو دا عدد لوی دی د سلویختو څخه، بیا کاما ورته وایو دا عدد لوی دی د سلویختو څخه، بیا کاما ورته وایو دا عدد هم لوی دی د سلویختو څخه. قوس بندو انټر. ځواب ولې فالس راغی؟ تاسو وګورئ په دې فرمول باندې زه کلیک کوم. تاسو وګورئ موږ شرطونه ایښي دي چې باید دا ټول عددونه د سلویختو څخه څنګه وي، لوی وي. دلته وګورئ شرط مو دا ایښی دی، لاجیک مو دا وګورئ، او استعمال کړی مو اینډ دی. د اینډ مطلب هم دا دی ملګرو چې دا ټول شرطونه باید څنګه وي، صحیح وي. دا ټول شرطونه باید صحیح وي. که یو شرط د دې څخه غلط وي ځواب صحیح نه راوځي. که یو شرط د دې څخه غلط وي ځواب صحیح نه راوځي. ځکه موږ ویلي دي چې که موږ دلته څلور وړ ده ویلي، دا باید څلور وړه د سلویختو څخه څنګه شي غټ شي، نو ځکه ځواب دلته فالس راوتی. ځکه دا ټول کوچنی دي، دا غټ دی، دا کوچنی دی، دا کوچنی دی، دا کوچنی دی. که دا زغټ کم پنځه پنځوس کم ځواب بیا هم فالس دی. که دا هم زغټ کم فرزن اویا یې کم ځواب بیا هم فالس دی. خو که دا زغټ کم ده ځواب ډایرکټ څنګه شو، ټرو شو. یو شرط باید هم په اینډ کې څنګه وي، کمزوری نه وي. نو دا زموږ ستاسې ټرو دی، دا اینډ فنکشن دی. تاسو په دې باندې عملي کار وکړئ، صحیح ده، عملي کار ورباندې وکړئ. زموږ دا فایل لاسته راوړئ، یا که حضوري صنفونو کې استئ ده نو هلته بیا موږ دا موضوعات ډېر زیات تشریح کوو، پریکټیکل ډېر کوو. راځو لاجیکل فنکشنس ته. دلته ځکه کار کم کوو چې ویډیو غټیږي، صحیح ده. ناٹ فنکشن ته که چیرې موږ دلته فرض کړه ټرو ولرو او دلته فالس ولرو، د دوی مقابل د ټرو مقابل څه شی دی؟ یعنی د ټرو مخالف حالت څه شی دی؟ فالس. په همدې شکل باندې د فالس مقابل حالت څه شی دی؟ ټرو. نو موږ او تاسې که چیرته دغه ټرو ټیکسټ یا والیو اخلو چې دا فالس ولیکل شي، نو موږ به د ناٹ فنکشن څخه استفاده کوو. که فالس غواړو چې مقابل ټرو ولیکل شي، نو دلته به هم موږ د ناٹ د فنکشن څخه څنګه کوو، استفاده کوو. راځو خپل درس ته. دلته ورته لیکم، دلته لیکم مساوي ناٹ، قوس شروع کوم، دا سل انتخابوم، بیا قوس مندوم انټر. تاسو ولید دا فالس. د ټرو مقابل یا مخالف څه دی؟ فالس دی. دا لاندې راکشو، د فالس مخالف څه دی؟ ټرو دی. نو داسې د ناٹ په واسطه باندې موږ تاسې د عدد څنګه کولی شو تغییر کولی شو. ملګرو یاد ولرئ، تر اوسه موږ تاسې په لاجیکل فنکشنو کې خپل قابلیت آزمویو، خپل قابلیت آزمویو. موږ نور کار کول هم غواړو، یعنی موږ تاسې اوس دلته دا زده کړه، اینډ مو زده کړه. تر اوسه موږ تاسې صرف اف زده کړه. اف چې مو کله زده کړه، اول مو لاجیکل ټیسټ زده کړه، بیا مو اف زده کړه، د اف څخه وروسته مو آر زده کړه، بیا مو اینډ زده کړه، اوس مو ناٹ هم زده کړه. د دې څخه وروسته موږ ځو نیسټډ اف ته، یعنی په یو فرمول کې موږ سو اف استفاده کوو. همداسې مخته ځو، پروجیکټ هم ورباندې کار کوو، خپل درسونه په صحیح ډول باندې تنظیموو.